خيرو نه ملګرو بختي رمان صاحب خدای دې لري انا نه وګټل ما او دا دا ټول خلکو په مخ باندې سپېړه دا چې په پردی لیونتوب کې خپل روزګار جوړي ډیر زبردسته کزوي نو ما به د منافقت نه کار اغسته اکثر بیشتر خلک کسوک د وټلو د خوراک د زیونی ابتتال بوزي ور باندې خوراک وکي نو هغه بیا د منافقتون نه کار اخلي په دې مختصر ویډیو کې تاسو کتئ شئ چې مونږ چاته لیونی وایو نو د ټولو نه زیات صادقان د ټولو نه زیات صفا زړه والا او برجستا یعنی د زړه دننه چې صحیح چې سی په زړه یې هغه په خولهیې همدغه خلک دی نو دا دغه ټولو خلکو دپاره په مخ سپېړه ده چې کوم خلک په داسې نورو خلکو یا د چا د لیونتوب نه یا د معذورۍ نه په بخښنې سره فایده اخلي او یا منافقت کوي بالخصوص که زه وی او زما که یو څیز خوښ هم نه یعنی کوم خلک چې ځان ته لږ روغ وي که د هغې یو څیز خوښ هم نه نو بیا به خامخا تعریف کې او د تعریف په بدل کې به وی چې دلته راځئ دلته خوراک کوئ نو زما د ټولو نه زیاته کوم رویه چې خوښه شوه او نن ومې هم خاندل چې څوک د چا د لاچارۍ نه د چا د غریبۍ نه پیدا اوچتئ نو د هغې دپاره همدغسې د منافقت نه پاک ځواب پکار دی کور دې ودانی دغه مشر ته بختي رحمان صاحب ته صحت غواړو او ښه ژوند خو بهرحال نن یې خوشحاله کړم کور یې ودان بختي رحمان صاحب ته څه وایې نن لا افتتاح وشوه تاسو وریجې وسکلې ښې وې مزیدارې وې برابر د خلکو علاقې خلکو ته څه وایې چې دې دوکان ته راځي که نه باقي خلکو سره اوس ما علاقې د خلکو سره چې دا هو تعلق دا هو دی او شرکت دی ما غریبانان یتیمانان یو موږ څوک په څه کې حسابوي.